Assalamu alaikum margaro nan zo tasuta da Pakistan yo this is celebrity khema che aga ba India ki hum pejande ki ye azmo pa Pakistan aw be ba Khyber Pakhtunkhwa bahar subah ki aga pejande ki ye o delta is tasu yo this kasar mila wama جی خان بابا دا هغه د بچپن نه ساتلې چې هغه بچپن کې په هوټل کې بیکار کو خان بابا ځان سره وسته دی او ځان یې دسی لوی کړل لکه خپل زوی چې هلک لوی دی ځنه ته پوس کو چې دا خان بابا خوی څنګه دی مزاج څنګه دی هغه به د تخ په دی ځکه چې یو سړی لس کاله چا سره تیر کینو هغه باره کې وته خامخا معلومات دي دره دوا چې ستانوم سره زما نوم دی دانیالو د خان بابا سره ستا تقریبا څومره وخت شه دی زما خان بابا سره لس کاله وشو ډیر زبردست سړی دی ډیر ښه اخلاق دی ټیک ټیک مون سره لکړی خچلی کنه هر چا سره بار ستا خان بابا سره خو ستا تقریبا لس کاله شین او بدی لس کاله کې هغه ته چې د دې سي خار مار کړی دی نه نه دا سره ته نه دی کړی او نور هلک اکثر دلته هلک ډیر راځي غریبانه هم راځي مالدار هم راځي دا غوی سره دا غروي څنګه یې دا سره ډیر زیات غیبت سي وس کې هر چا سره کوي خان بابا ایکسرسایز چې کوي کنه نو هغه هغه به کم ځکه کوي چې د جیم جیم ته ځي کنه به کور کې سه سیټ اپ جوړ کړی دی کور کې ځان له جیم سره جوړ کړی دی کور کې کوي اخو زیاد هغه کې بیا سحر منډه وي په دنیا کې جسم رغټ هلک دی هغه بیا منډه نشواله خان بابا کې دا خصوصیت دی چې هغه به دی غټ وجود سره منډه هم وي لس کاله مخکې خان بابا څنګه څومره وجود او وس څومره دی خان بابا هو لس کاله مخکې دغه نه اوټ د دین او لکه وجود یې خو کنه ودینم غټو اوا خا غټو وس کم شه دی اوس لکه دا منډه منډه وی لکه ورداش کینو لګه مطلب خان بابا چې دی هغه مسلز ګین کول غواړي وزن لګټي کمول غواړي خان بابا په خورا کې زیات څه خو خیل لګه هغه سخري اکثر باډي بلډران پروتینز یا پاوډر موډر ها شي زنه خوري وي چې مسل جو غټ شي نو خان بابا څه کوي هغه څه خوراک خو خی او چې ساري را پاسي نو شپږ کیلو پیوس کی شپږ کیلو پیس کی او سری 24 انډي اوس کی او بیا 24 انډي اومیس کی اوا ټیک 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 او د زړ سره کنه سپ سپینو دا مدا سی سکی سره خاص کی اګه روغه تیرې اوري سلور پنځه ګاډي دل تی کې ولړل دي او ډیر لکه هغه خولي ګاډي ولړل دي او یو د ډیر چې د عام ډیر زیاته غټه خولي ډیر ده نو اسې د خان بابا د پیسې د دې سره د کم زین راځي او د دې سره لکه خجون تیرې اجازه میجر دی یار مینه دا خان بابا د کارخانه دی غنه مله پیسې مې سره دي کنه خپل کارخانه دی او دا سې آرمی نه مخلی و آرمی نه پیسې اخلي ټیک ټیک دا خان بابا ډیر تاسولی دا ډیر زیات غټه ډیر دا خپل ایکسرسایز د پاره جدا ځای جوړ کړي جیم جوړ کړي دی دا کم ویټونه چې پراته دي په دې باندې هغه خپل ایکسرسایز کوي زدا چې کوم نننو دا ویټ چې دی دا څه چوتول شي مکنه دومره درون دی چې دا کم ویټ چې دی دا زمانه بالکل نه خوش بین انتهای ډیر زیات درون دی زه کوشش کوم خیر دی یو سیټ بوله چوت کما دا یو وخت دی دا خان بابا چې دی دا خپل لاسونه باندې په شولډر باندې چوتې د بایسیپ د پر هغه هم دی یو بل وخت جوړ کړی دی هغه هم دا دی نو دا ګورم چې زه دا چوتولې شم او کنه بالکل چې دی زما د لاسونو نه دا ویټ چې دی نړقیږي خان بابا وجودم غټ دی خدای پاک ولا بنتهای طاقت هم ورکړی دی